د موبایل وار اپلیکیشن ته بسنګ جلا جلا کوډ لګو استاس په موبایل کې فیسبوک دی واتساپ دی ټیک ټاک دی میسنجر دی دا ګر دی اپلیکیشن دی که تاسو وس غواړئ چې فیسبوک میسنجر واتساپ دا هر یو ته ځان ته جلا جلا کوډ ولګوي نو په ډیر اسانه طریقه سره لګولای شي دوستانو دلته اوس به دا سیټ کوټه ګوري زر اعظم زما د موبایل فیسبوک ته زوس رازم زما د موبایل فیسبوک زه خلاص کوم نو فیسبوک کوډ غواړي یعنی زوس رازم دوستانو ټیک ټاک ته ټیک ټاک بیا کوډ نه غواړي هغه سما هغه تما کوډ نه دی لګول دا رقم دوستانو دریم زر اعظم میسنجر ته کله چې میسنجر دراسم نو میسنجر هم کوډ غواړي کله چې زه کوډ ورکم نو بیا بدای خلاصیږي نو دا ډیره زبردست ډیره خوندوره طریقه دا او خاص طور دی وملګری پښتنه و چې دا به موږ څنګه کوو چې موږ خپل د موبایل هر هفته جلا جلا کوډ ولګو نو په ډیر اسانه طریقه سره لګولای سي د ټول در مخه یو اپلیکیشن دی چې دا غ لینک به په اول کمنټ کې کله چې پر هغه کلیک کړه نو تاسو به یو ویب سایټ ته بوځي په هغه ویب سایټ کې به ډاونلوډ لیکلی وي دا هغه ځای سه به تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کړي زه دوستانو نوره طریقه د موبایل په سکرین کې ګور کله چې مخلص کې دوستانو په داسې شکل داسې انټرفیس کې به خلاص شي دې ته به یو کوډ ورکړي ما دا کوډ ورکړي اوس زر اعظم یو اپلیکیشن ته کوډ لګوم هر اپلیکیشن چې یعنی میسنجر دی میسنجر ما خلاص کړی دی زه بیرته لاک کوم یعنی دا ګرد لاکس وه اوس چې کوم ایپ زه وغواړم زه هغه ته کوډ لګوی سم کوم څه وغواړم هغه سې زه لرې کوی سم یعنی ټیک ټاک سې زه ایسته کوم دا نورو ګردو ته لګوم تاسو بیا ونی دوستانو بیا چې کله زه اوس میسنجر خلاصوم نو میسنجر به زما سه لاک وغواړي هغه لاک یعنی کله چې بیا زه اوس ټیک ټاک خلاصوم ټیک ټاک بیا لاک نه غواړي دا رقم هر ایپ ته چې تاسو غواړئ هغه ته تاسو لاک لګولی شئ هغه ته تاسو لاک لګولی شئ ډیره خوندوره ډیره زبردسته ډیره امیزنګ طریقه ده دوستانو در بلې ویډیو ما ته راکړئ اجازه ته خدای په امان.